په خیر لانچ پکلای بیا دی کو زما خیر له بیا پاو واشه بخیر علی یارم بخیر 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 یارم اڑو کی مینی سی دل کئی اڑو کی بده دل نہ کئی زما خیال لے بیا دے جوڑے اخلاق کڑی دا یار اخلا خو مینا دا کڑی خو بدی نیوی روڈ کی می دا غولو ٹیم کت کو سشے تے ازلی بیا ہوا یا نری شادا غوړو ټیم د شما غوړو ټیم میچوت کو د دکانداران را باندې یو غرب جوړ کو ویل دې نو وند مې واره یو ما اډو کې زیدا کړ دا سازر کم جو یاره دا مې په هغه جومات کې وموندو میلی ته مې وړی وم ما وی چې د چای جغولی ورکړم یاره د چا ونه ختو یاره زه به ته به په دې څه کې دا مال را نه یاره دا د شپې د سر تک دم ما په سر ډېر دړي یاره ماله پنځه روپۍ راکړه پنځه روپۍ د ظالم بچه پنځه روپۍ به مې له درکړې خو که چېرته کباب دې پرې خوړلې چېرته ټیکي دې پرې خوړلې چېرته نور څه دې پرې خوړلې نو ښه به او ظالم بچه دا لاسه کې د سهار ناوړه د ماښامه پورې در پسې هغه پلار ګرځي او را ګرځي د ظالم بچه پلار در پسې ګرځي لکه یاره دا زما پسې نه ګرځي مړه زمونږ خولانګي بانګي ورک شوی دی که نو دا په هغې پسې ګرځي زه خو مور او پلار د کور نه شاد کړی یم یاره اوس یې عمل وکړو دې ظالم بچه ځان دې زرې زرې کړو پاڅه یاره یاره ته مخکې دې چې سخي وې مونږ به دې پنځه لس روپۍ را کړې نو مونږ به دې ځان له څه واخېستو یاره ماله پیسې را کړه نو پنځه روپۍ ته له درکړم ظالم بچه پنځه روپۍ به مې درکړې وې خو پلار دې را روان دی ځان له کار نه ګورم او یاره په دې لاس کې په ما پاتې خدای په غرګونو غرکه په تا پسې خو ما ټول ډیرانونه اولې او خوړونه دا هر څه ما په تا پسې وکتل او په جوماتونو کې مې در پسې اعلانونه هم وکړل دا خو د لاسه دوه شپې ما خوب نه دی کړی زما سره به مې لم شوی دی که نه پیمان دسې خوب پسې کړی وو نو ته پرې لږ اخته یې چې اوس پرې ما هم اخته کې ته خدای غرکه او خدای دې هغه تباه او برباد کړي چا چې تا له دا پوډر درکړي خدای مې د غره کې کما پوډر څکلي ما خو رکورانو نه دا دې ټول سنډې کې غورځېږې ته یې مانې دې څکلي خدای مې د غره کې کما څکلي ما خو هغه بله ورځ څکلي دي نو دا وګوره ټول دا دې غورځېږې او سنډې کې دې وایې مانې دې څکلي د خدای تعالی حق قرآن مې دې وایې که مې څکلي یو پرې ورته بل وخوره ولې ورته بل وخورم دا زما ورور نه دی انا راشه دا ناروه وګوره د پلار نه رور جوړ کو او سبا له به مې زوی کړي دی لا وایې ما نه دې څکلي دا وګوره د سیګار به وڅو که نه زه به د هغه ځې پورې منډه ووهم که زه ګډوډ تلم نو زه به نشه یم راشه او که ګډوډ نه تلم نو ما به نه څکلي یاره پرېږده دا خبره به د ده ومنو اورې پرېږده چې لاړ شي دا لاړ شه دا خبره مې خوښه ده السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته
سگوره هغه سړی ګوره ما خو رانغې هغه خو یو نشیزو چې په کم طرف راغلی و په هغې واپس لاړو هغه څنګه هغه داسې چې څنګه ځېو داسې پلاړو